काइदन मुहज्जतन बिसुन्नतिन ताहिरा अल मबऊस इलल अस्वद वल अहमर कासिदन लिरब्बिल आलमीन अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र वलक़द कर्रमना बनी आदम वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम वला इला अजसादिकुम वलाकिन यंज़ुरु इला कुलूबिकुम व आमालिकुम औ कमा क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इज़्ज़तमंदों दे कायनात की दटोलो न बेहतरीन मखलूक अगर इंसान ने अल्लाह आसमान पैदा कर दे जुम्मके बड़ोलिदा नवर और सुगमाई स्तूरी वरुना समंदरुना ओने बूढ़ी हैवानात और बेशुमार मखलूक अल्लाह पैदा कर दे पदे टोल मखलूक के दटोल नज़ियात इज़्ज़त और शराफत अल्लाह इंसान नवर कर दे और ब्या इंसान ला अल्लाह खिस्ता जिस्म वर कर दे बेहतरीन अक़ल अल्लाह वर कर दे बेहतरीन जब ज़बान अल्लाह वर कर दे और बेहतरीन शऊर द हक़ और द बातिल कमियस की द शऊर सलाहियत अल्लाह इंसान वर कर दे इंसान ला अल्लाह यो मकाम वर कर दे फरिश्तों ते हुक्म कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दा सिजदो का सिजदत ताज़ीम न मलाइक फसजदू तोल आदम अलैहिस्सलाम दा सिजदो पड़ा सिजदत ताज़ीम न मालूम शुआ कि इंसान ता अल्लाह यो अजीम मकाम वर कर दे वो इंसान को खुराक खूब और सिर्फ दगटुल दुनिया दफारा दद पैदाइश न दे चिदे बखले बास चाहिए खो खुराक बगई ख दुनिया बगड़ी बल्कि द इंसान द तख्लीक मकसद द अल्लाह इबादत दे और अल्लाह कुरान के फरमाई वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून मादद पैदा करी इंसानान और फिरियान इल्ला लियअबुदून मगर दे दबारा च ज़मा बंदगी बकई ज़मा इबादत बकई माँ बपेजनी न इंसान मकाम और मरतबा बगल करे कि कलूँगा खुद रब पे जनो यो इंसान था दुनिया हर यो नेमत हासिल ले लेकिन खुद रब दिल एर दे
نو دا انسان بہترین انسانانو کے بیان دشوار زکات تخلیق د مقصد نہ معلوم دے او چې تخلیق د مقصد نہ معلوم شو نو بیا کوم مقام چې ددو هغه مقام ته نه حاصل الله ویلا قد خلقنا الانسان فی احسن تقویم خامخا ما دا انسان پیدا کړی دی الله وی پس کې فی احسن تقویم وی خسته انداز کې الکا خسته انداز ته دی وګورا دقت او قامت ته دی وګورا څنګه بهتر دی د اعضاء ته دی وګورا نو څنګه بهتر دی فی احسن تقویم بہتر انداز کے اللہ پیدا کرے چاہا فطرت توحید دے اللہ باغے باندے پیدا کرے عیسیٰ بن موسیٰ الحاشمی خپل خزی تیوش بوے کتدس بکمائی نخستلی نو بابا باندے طلاق ہے او دسوار نسمیس بکمائی وان ویکت دیس بکمائی نخستلی نو بابا باندے طلاق ہے آغا زمانے زنانا آغا من دینداروی سنگے چواوی دل دخاون دخدے الفاظ نکور کے پڑھڑا شواو مخیتے نہ پڑھکا سباشا د منصور دربار تا مسئلہ رانا ویکے ان سڑی خپل خزی دا داس ویلی چکدس بکمائی نخستلی نو پما باندے طلاق ہے وی آیا دا زنانا اس طلاق دا او کنا طول علماء راجم اکرل منصور باچا دربار دا علماء وی خزا طلاق دا یو عالم ناستو اغد امام ابو حنیفہ سے شاگردو نمیو محمد شیبانی او بیا دنیا کے امام محمد بنو مشہور دے اگر دیوی جستاز سرائی دا آخاموش ناستو فاسد قدرت ویجی خزا طلاق ندا باچا وطوی دلیل در سرسدے وی بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اللہ قرآن کے وی انسان دا ہر سیزنا بہتر انداز کے ماں پیدا کردے دے نسبت مائی دا دے انسان نخستہ ندا وی انسان خستہ دے او دا طلاق واقع شوے دے بیا امام محمد شیبانی لغت انعام باچا ورکڑ نگورا انسان کو تمام کائنات کی دا تمام مخلوق نا خستہ ہندے او تمام مخلوق نا زیاد عزت مند ہندے او تمام مخلوق کے دٹون نا زیاد خوخیار ہندے گورے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم دا عزت تاج اللہ دا انسان پسر باندے خودے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم عزت تاج اللہ دا حضرت انسان پسر باندے خودے خبرا صرف انسان دانون دا گورے کافی نہ دے بلکہ دا عزت معیار آگا گورے تقوی دا سری تقوی زکا اللہ پل کتاب جو ہے اِنَّ اَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ اَتْقَاكُمْ تاسو کی عزت من زباب منیز آغا سوک بھئی چچا کے تقوی دا تقوی مانا سوک دا اللہ نے یریدن کے لے دا زباب منیز باندے اللہ ہوئی دا دا مقام او مرتبہ دا زکا اللہ حدیث پاک کے راضی ان اللہ لا ينظر یقینا اللہ گورینا الى صورکم ستاسو دی شکلنتا ولا اجسادکم او نستاسو دی جسمنتا چغٹے کنارے دنگی او کچیتی دیتا دی اللہ نگوری حدیث کے راضی رنگ دی ام نگوری توری کسبینی او کخڑی رنگوت دی ام نگوری ستا اللہ گوری وَلَاكِي يَنْظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَآمَالِكُمْ اللہ گوری نستا دن نزڑ تگوری چی دی زڑ کی دی دن نسدی او اللہ ستاس و آمال تگوری دی چاچ آمال خستی دا اللہ بنیز با معزز وی دا اللہ بنیز با عزت من وی او قد چا آمال خستنی اے دا اللہ بنیز باندے دا دغا انسان نا برے بدتر انسان بیانشتا عزت من ہوئی کنا
تاج الله د عزت ستا په سر باندې و ایښودی دی خو که د دغې مقام نه د ځان په ښکته راوستو نو بیا خو د سپي او د خنزیر نه هم بدترې شر البریه مخلوق کې د ټولو نه بیا بدترین ګوره بیا دا انسان دی که ځان یې د خپل مقام نه ښکته راوغورځو ستا یو مقام دی حضرت عمر صاحب گشت کو د مدینې نه بهر وتیو نو یو سړي ګډې سروري بیزې آکس ته وي یاره یو بیزه په ما باندې خرڅه کا نو هغه ورته وي چې دا بیزې خو زما نه دي دا خو د مالک دي حضرت عمر صاحب مالک ته څه پته لګي ورته وایه بس شر مختصولې ده او پیسې به راته میلاو چې دا پیسې والا خلافت داسې خلافت و نو هغه ورته څه وایي خبرې هغه چرواها ورته وایي فأین الله چې مالک ته به دروغ ووایم خو الله به چېرته ځي دا الله چې مې ویني اے چې ګډ بیزو سره اونکي نه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا الفاظ واورېدل نو حضرت عمر سے په جړا شو اے بیزو سره اونکي چې کله دا الفاظ واورېدل او بیا په جړا شو او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی دا هغه تقوا دا چې سړی دا الله په دربار کې نږدې کوي او الله په دربار کې د سړی نه یو لوی انسان جوړي لوی مقام ولا ورکړي نو هغه دا تقوا دا چې د مالک دومره خیال ساتي انسان که د انسانیت د مرتبه نه پخکت راځي سره برازي چې ایمان پرې خدا سره برازي چې دروغ وایي سره پخکت راځي چې د مسری دي سره پخکت باندې راځي چې پردې غیبت کوي سره پخکت راځي چې ظلم کوي سود کوي او ظلم کوي د بل غیبت کوي په خلکو ظلمونه کوي کانزل کوي بد اراده کوي د خپل برغول نشتا د خپل مقام نه بغیر پدې پخکت راشي او بیا قران وای انسان مقام خلوی مقام دے خوکت چې کلا راشي نو قران وای ثم رددنا اسفل سافلین بیا ورسو مونږ دلرا خکت د خکتنا کامل ټیک نه دی مقام ګوره خکت نه خکت دی اگر چې بل ترجمه کوي مفسرین ثم رددناه اسفل سافلین بیا ورسو مونږ انسان کمزوری عمر دا بوډا شي نهایت کمزور شي او بوډا شي نو داسې حالت ته ورسي چې بیا سباندې کوي نه کړه خو یې د ماشوم شي ماشوم په معمولی خبره خپه کیږي بوډا چې عمر سیوا شي دې په معمولی خبره خپه کیږي او بوډا نه دی معشوم د خپل پردې خیال نه ساتي بیا بوډام د خپل پردې خیال نه ساتي او معشوم هغه پر صرف هرس کوي هرس چې چرته بس خواږه میلاو شو نو بوډام د دنیا هرس کوي چې څومره بوډا کیږي نو د دنیا هرس سیوا کیږي پلار چیزی نو کډ کی راټولای ہے نا وایزه بکار خو براشي کایس نه ګټ را واخلي په دې ځای کې بوډا دی ایرت سیوا او ایرسناک نه دی هر انسان د دې دنیا فطرت کې د هغه ایرس پروت دی حدیث کې راځي کده یو انسان یو غرض سروي نو دې بوي چې یو بل د سرو پکار دی او کدو غرونه د سرو زر شو دې بوي یو دریم پکار دی حدیث کې راځي د انسان دا خېټه بغیر د خاورونه په بل زبان دی نه وړيږي الک کماړي کې صرف په خاور باندې داخې ته وړيږي بل زبان دی داخې ته وړيږي نه د انسان خدا الله بنز باندې یو مقام دی خو کله مقام نه پخکت باندې راغی ثم رددناه اسفل سافلین بیا لاندې مرتبه دغره او قران کې الله فرمایي انسان دروغ شروع کړ غیبت شروع کړ دا الله نه فرمانی شروع کړ الله وی اولائک کل انعام دا سړې پشان د زناور دی دا سړې وې دی بل هم ازل بلکې غوینم بدتر دی زکا وې نه دی هغه مالک مجازی پی جنی چاو تواخا چولی چاو توقوی خودی هغه باندې پر گزار نه کوي زکا مالکی او مالک وې نه صحیح دی کنه
زکا ما وہی تپتہ رچدا زما مالک تے حقیقی نا مجازی لکہ تو واقع پیدا کولے نشی اوپر پیدا کولے نشی پیدا کری اللہ دی صرف وہی تے مخی تک دی اگر تپتہ رچدا زما مالک تے مجازی نو اگر تا وہی بخبل مالک گزار نکے او انسانا تا خبل مالک حقیقی انہوں پی جند چچا دلدا کائنات نظام پیدا کرے لگیائی داغ خلاف کے اللہ وی چسو بیا خبل خالق حقیقی نہ پی جنی کل انعام پشان دسال بھی دے ڈانگر اور بیا وی نانا بل ہم ازول د زناور نه بدتر د چې د خپل رب نه پیژني رونه موږ تاسو ټول د کائنات بهترین مخلوق اشرف المخلوقات وګورئ خو اشرف المخلوقات حق ادا کولو دپاره کوشش وکړو ثابت قدم به اوسو ایمان باندې ښایسته اخلاقو باندې خلقو ته تکلیف به نه رسوو خلقو د ایزان او خپل زبان ساتو خلقو ته ضرر رسولو نه ځان ساتو د خیر د پاره خپل وجود خلقو ته مخې ته کوو چې زمانه خیر معاشرې ته ورسي شر نه ظلم په چا باندې زمانه ونشي البته بهترین مخلوق کے شمار ہے او کدا سنی بیا پورے بہترین مخلوق کے شمار دے یو جو نوجوان ډیر ګناهونه کړی ډیر یو عالم سره لاړ هغه عالم وتوي وای کنن شپتا مرګ راغی آیا دې حالت کې د الله دربار کې خپل حساب ورکول ته تیار دی د الله دربار کې حساب ورکول ته نن تیار دی هغه خبرې دا په ځړ دومره اثر وکړو د ګناهونو نه توبه ویستا او بیا ته الله یو انتہائی نیک انسان جوړ انتہائی نیک انسان ورونو موږ ټول انسانان یو انسان چې هر څومره طاقتور شو او هر څومره مالدار شو او هر څومره مشهور شو یو ځل به دا دنیا پرېږدي او د دې مقام نه وځي سورۃ آل عمران کے اللہ وی کل نفس ذائقۃ الموت ہر روح راوڑوں کے انسان ددی جہان نبزی کسو کن دے سو کن دے خادل تمام کول بامیشہ نہیں ہوئے لگ وقت دے او قدیم خوشحالی گئی چیارا راروان وقت کے با خشم او خشم سخر کے دل نشتا منگ چې بخبت پوشوی ہو ہر یو داوی پا ما بخرز رازی او زبا سٹکے گو کل با سٹکے گو شپیتو کالو شی بیاوی ورے گلا با سٹکے گو ہر انسان داوی داڑو بھی سب کے جسورا ناسے ٹول وائی من با سٹکے گو کل من بلا سٹکے گو زمان سٹکے دل نشتا دے خبرو کے با مرگ راشی سادھ انسان نبوزی پس بینو کپڑوں کے بن کی او جبیائی قبر تا رشتہ دار کس کی نو آغازائی برنا و خلق آواز ورکی وی سٹے کا نو آغایا مخوالدہ سے قبلے تا تاو کی دے پاسنو تا وی کس سٹ شو نو دی والا آواز ورکی بس سٹتے نو بیا اغدر پس بیا تبائی دا برنا کیری دغستا سٹ کی دلی چغی دی کیری انسان سر خپل اسم نشتا ورے پیدا کرے بلچا تربیت دل بلچا بیا تعلیم دل بلچا خوردن دا تکڑی دینو بلچا بیا کودہ دا ملاو دا غم بلچا ارس دا بلچا کبھی ماروی نا علاج دا بلچا او بیا آگے نبار چه مرشی نو قبر تا دی گوڑی بلگو آگا بل سوکتی آلتا دی چه پٹائی نو آگا بل سوکتی استاق بل سری اس نا نو غروب بسکے تا سر سری او بسم آتے تا غروب کے سشہر دا سر اس انسان سر بل نشتا اللہ رضا دبارا پخبل زندگو باندے رحم ہو قرآن کے اللہ وی فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. عمل دې کړی دی د اوري د دانې برابر، ذره وایي اوري دانې ته، د دغې د شړشم د دانې برابر عمل دې کړی دی، نیک هلته به وویني. عمل دې کړی دی د اوري د دانې بد، هلته به وویني. چرته تلل شته دی نه، نو هغه رب سره زموږ واسطه ده. الله رضا دپاره په خپل حال باندې رحم وکړو. چرته مو تګ دی، دروغ نه وکړو، خیانت نه کوو، د چا غیبت نه کوو. دا هغه خبرې دي زموږ اعمالو نه خوند ورکوي. موږ خوند نه راکوي که نه، ولې پردی غیبت یې کوو ټوله ورځ، خو موږ له موږ څه خوند، موږ به څه خوند راکوي او را باندې بوځي او جماعت کې ټول ګړو ته ګورو د جمعې په ورځ چې ټیم خو یو نیمه ده او برابرېږي به او که نه. دا ولې تم یو خبرې، دا زموږ بهر اعمال داسې ټول ورځ دغه حساب کتاب دی، د دین په خبرو تنګېږو. که څوک د دین خبرې کوي هغه مو خوښ نه دی، او د دین خبرې مو خوښې دي، دنیا خبرې ټوله ورځې اورو. دا مجلسیان راشي، مجلس کوي، دا لیوني ولا ټوله شپه ناستي که نه، سالمه شپه ناستي. چا ونه وایي چې بس یې کړ ټیم یو ګنټه را وایي ورته څوک نه، دغه خوند ورکوي. او بعضې لیوني پکې وایي دا د روح غذا ده، دا ستا د روح غذا ده. وایه د روح غذا د الله کتاب دی. د روح غذا ستا دا ده، خو چې خوند نه درکوي، فرق دې درکوي. ځان سمول پکار دي، ما له او تاسو له. الله دې ما او تاسو له په دې خبرو د عمل توفیق نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آله واصحابه اجمعین.